سلامونه او نیکې هیلې دوستانو. نن درته دا طریقه ښایم چې تاسو څخه وکړای شئ د خپل عکس د بیکګراوند رنګ تبدیل کړئ. مثلا بعض وخت تاسو ته بیکګراوند باید سپین واوسي، بعض وخت تاسو یو عکس لرئ بیکګراوند یې سور دی، څنګه یې سپین کړئ یا سپین درنه غواړي سور یې کړئ یا بل رنګ یې کړئ. نو تاسو کولی شئ دې ویب سایټ نه استفاده وکړئ، remove.pg دې باندې کلیک وکړئ، انټر کړئ، نو تاسو ته به یو ویب سایټ خلاص شي. دغه ویب سایټ دی. نو دې ویب سایټ کې تاسو دلته خپل عکس انتخاب کړئ، کلیک وکړئ اپلود ایمیج. په دې اپلود ایمیج باندې خپل عکس دلته انتخاب کوم. د هغې نه وروسته به ستاسو عکس راشي او د دې بیکګراوند د دې ریموو شو. د هغې نه وروسته تاسو په دې ایډیټ باندې کلیک کولی شئ. په ایډیټ باندې چې کلیک وکړو نو تاسې د دې ځای نه مختلف بیکګراوندز که تاسو غواړئ چې ولرئ، نو مثلا مختلف رنګونه یا شیپونه، ډیر رنګونه شته، تاسو هر رنګ چې تاسو غواړئ هغه انتخاب کړئ او هغه به تاسو ته په عکس باندې تطبیق شي او وروسته د هغې نه تاسو کولی شئ دې ځای نه ډاونلوډ کړئ.